For more videos, please subscribe our channel. د افغانستان لاس غوره پوهنتونونه یا هم ټاپ 10 یونیورسټیز اف افغانستان. سلام وخت مو خیر. د انفو باکس چینل یو ځل بیا له یو نوې او ګټورې ویډیو سره د تاسو درنو مینوالو په چوپړ کې ده. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ تر څو له دغو اړینو او ګټورو معلوماتو څخه په سمه توګه خبر شئ. کله چې په افغانستان کې د ښوونځي 12 کلنه دوره پای ته ورسیږي، نو هر څوک هڅه کوي چې په یو غوره پوهنتون کې خپلې لوړې زده کړې پیل کړي. نو له همدې امله موږ اړتیا ولیدله چې په 2020 کال کې تاسو ته د افغانستان لس غوره پوهنتونونه در وپېژنو، او همدارنګه هیله دې نه وي چې یاد معلومات مو د یونی رینک ویب سایټ په شمول له څو نورو غوره ویبسایټونو څخه راخیستي دي او تاسو بالکل باور پرې کولی شئ. لسم نمبر، د بلخ دولتي پوهنتون. د بلخ پوهنتون د بلخ په مزار شریف ښار کې د یاد پوهنتون په 1980 کال کې تاسیس یا جوړ شو، چې د افغانستان یو له معتبرو دولتي پوهنتونونو څخه بلل کیږي او په دغې درجه بندۍ کې لسم ځای خپل کړی ده. نهم نمبر، د کابل طبي پوهنتون. د کابل طبي پوهنتون له نوم سره نو ممکن تاسو ټول به بلد یاستئ. یاد پوهنتون په لومړیو کې یوازې د فارماسي پوهنځی پکې فعال و، خو په کال 2008 کې ورته د معالجوي طب او استوماتولوژي پوهنځي هم ور اډ شول، چې له همدې امله اوس د هیواد په کچه د هم غوره پوهنتون بلل کیږي. اتم نمبر، د خاتم النبیین پوهنتون. یاد پوهنتون د هیواد په کچه یو له نامتو شخصي طبي پوهنتونونو څخه شمیرل کیږي، چې په کال 1986 کې جوړ شوی ده، او هیره دې نه وي چې د معالجوي طب، استوماتولوژي یا هم د غاښونو طب او همدارنګه د فارماسي په برخه کې محصلین فارغوي، چې اوس مهال د هیواد په کچه اتم غوره پوهنتون شمیرل کیږي. اووم نمبر، د پولیتخنیک پوهنتون. یاد پوهنتون د ټول هیواد په کچه د انجینیرۍ په برخه کې یو له سترو او نامتو پوهنتونونو څخه شمیرل کیږي. دا پوهنتون په کال 1983 کې جوړ شوی ده، 125 تکړه او نامتو استادان لري، او همدارنګه د کابل په ښار کې ده، او سږ کال د غوره پوهنتونونو په درجه بندۍ کې په ټول هیواد کې اووم ځای خپل کړی ده. شپږم نمبر، د شیخ زاید پوهنتون. د شیخ زاید پوهنتون هم ټول پیژنئ چې د خوست ولایت یو له سترو پوهنتونونو څخه ده. یاد پوهنتون په 2000 کال کې جوړ شوی ده، او شاوخوا 3000 تنه محصلین په بیلابیلو پوهنځیو کې لري. هیره دې نه وي چې یاد پوهنتون ځینې هیوادوال د شیخ زاید په نوم او ځینې یې بیا د خوست پوهنتون په نوم پیژني. پنځم نمبر، د هرات پوهنتون. د هرات د پوهنتون له نوم سره ټول آشنا یو. یاد پوهنتون یو دولتي او د هیواد یو له سترو پوهنتونونو څخه شمیرل کیږي. دا پوهنتون اوس مهال 12 پوهنځیو کې محصلین لري، او د محصلینو شمیر یې څه کم 18000 ته رسیږي، چې له همدې امله اوس مهال د هیواد په کچه 5م غوره پوهنتون بلل کیږي. څلورم نمبر، د کاتب پوهنتون. د کاتب پوهنتون هم د هیواد په کچه یو له شخصي پوهنتونونو څخه ده، چې په 8 بیلابیلو پوهنځیو کې محصلین لري. یاد پوهنتون بار بار د شخصي پوهنتونونو په درجه بندۍ کې اول نمبر کې راغلی ده، خو دا چې دا درجه بندي د شخصي او دولتي دواړو ده، نو له همدې امله د هیواد په کچه 4م غوره پوهنتون شمیرل شوی ده. دریم نمبر، د کابل پوهنتون. د کابل پوهنتون له نوم سره ټول آشنا یو. د کابل پوهنتون یو له سترو او کووایمه اوږد تاریخ لرونکي پوهنتونونو څخه ده. یاد پوهنتون اوس مهال څه کم یوه پیړۍ تاریخ لري، ځکه یاد پوهنتون په 1922 کال کې جوړ شوی ده، چې په 40 بیلابیلو پوهنځیو کې 22000 محصلین لري، چې اوس مهال د هیواد په کچه 3م غوره پوهنتون بلل کیږي. دوهم نمبر، د کاردان پوهنتون. کاردان نو هغه پوهنتون ده چې نوم یې د ټولو افغانانو په ژبه ده، او هر افغان زده کړیال هیله لري چې دغه پوهنتون کې خپلې لوړې زده کړې وکړي. یاد پوهنتون په کال 2002 کې فعالیت پیل کړی ده، چې په همدې کمه موده کې فعالیت دومره ښه و چې اوس مهال د هیواد په کچه دوهم غوره پوهنتون شمیرل کیږي. اول نمبر، امریکایی پوهنتون یا هم افغان امریکن یونیورسټي.
د امریکا هیواد لخوا افغانانو ته جوړ شوی پوهنتون په 2006 کال کې جوړ شوی ده چې اوس مهال شاوخوا 1100 تنه محصلین لري او په خپل غوره او ښه فعالیت سره یې له تیرو څو کلونو څخه تل د هیواد په کچه لومړی غوره پوهنتون شمیرل شوی ده. هیله ده چې ویډیو به مې د پام وړ ګرځېدلی وي. که کومه نیوکه یا وړاندیز لرئ نو کولی شئ چې د کومنټ په برخه کې را سره شریک کړئ، او همدارنګه که مو تر دې دمه چینل نوي سبسکرایب کړی نو هیله ده چې در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره راتلونکې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ووینئ.